خیاض خان زما په خیر باندې چې ډیر یو پرامن طریقه باندې په جوړ کې د الیکشن سر ته ورسید او بده کې سکیورټي فورسز هم دغه یو خو رول او یو خو کردار او سو پورې چې د الیکشن د داندې خبره وا چې مبین داندې دی ویل شوې دانو دین وړاندې پاکستان تحریک انصاف دغه مشرانو دغه ناستم کړي او دغه احتجاج هم کړي نن چې کوم فیصله وشو دا په فارم 45 باندې وشو فارم 45 چې کوم دی ظاهره خبره را چې الیکشن کمیشن لخوا به فارم او چې کوم 49 دی او فارم 49 دی هغه به نن چې کوم افیشلی ګزټ ریزلټ وي هغه به دوی اناؤنس کول د هغې لپاره دوی چې دا چې کوم د پاکستان تحریک انصاف ورکرز دي د هغې چې کوم کنډیډیټ دی هغوی موږ ته اپلیکیشن راکړی د ری کاؤنټنګ لپاره او دغه رنګ بیا دوی چې ری کاؤنټنګ لپاره نه دی بلکې د فارم 45 لپاره دی نو فارم 45 باندې دا فیصله وشوه چې نن انجینیر اجمل چې کوم دی هغه دوباره ایم این ای رالو د جماعت اسلامي بل خوا دا موقف دی دوی چېره فارم 47 چې کوم دی فارم 47 چې کوم انا فیشلی دوی ته ریزلټ ورکړی شوی او په هغې کې سردار خان چې کوم دی د پی کے 21 ایم پی اے کنسیډر شوی یا چې کوم دی انا فیشلی هغه ایم پی اے جوړ شوی نو دوی چېره دغه فارم 47 بیا موږ ته ولې راکړو اوس دوی دا وایي چېره زموږ چې دا کوم په فارم 45 دی او دې پلان چې کوم فیصله وشو دا موږ نه منو جماعت اسلامي دا خبره کوي چې موږ به عدالت ته ځو دوی دا داول لري چې په دې فارم 45 کې چې کوم دی بدلون شوی دی د دې وجنې سره موږ نه منو کوم چې سرکاري فارم 45 دی نو دا غي دا خبرې وي او دین علاوه د پاکستان تحریک انصاف کو تاسو ګوري د ورکر چې کوم دی اوس د جشن مناوي او د خوشاله خبردار چې پروام د طریقې سردار صاحب پرون دا خرچاوا چې سکیورو د انتظامات په سبا ګڼه ګوڼه نن څه انتظامات چې د پولیسو یا کوم د محکمات نن د دې ستراتیجي دا وا چې نن کوم ستراتیجي دی په لکړې وا د سکیورټي لپاره د سیول کالج څومره ګټونه دي د 12 بجو نه دوی دغه بند کړیو څومره مومنټ دی هغه بند کړی او ګاړي بند کړیو نو دغه وجه و چې دلته کې چې کوم فیصله وشو ظاهره خبره ده فیصله خو برات للی خو په هغې کې داسې کومه بده پېښه رانله اوس هم تاسو ګورئ کراوډ شه دننه خو چې کومه فیصله وشوه په هغې کې کومه بده پېښه رانله د ګیټ نه بهر که تاسو ګورئ نو بلا په سلګونو خلک ولاړ دي د تحریک انصاف ګوند او هغوی دغه جشن مناولو راغلي بل طرف ته چې چانه سیټ لاړو نو دوی هم ظاهره خبره ده چې دوی هم کنسرن شته دی او دوی هم هغه جوش او جذبه شته دی نو شکر به دا وباسو چېره هر څه چې کوم دی په صحیح سموت طریقې سره ډېر زیات مطمئن یو د دې چې کومه ستراتیجي وه دا ډېره ښکلې وه چې د وړاندې نه دوی ګیټ بند کړی او په دې کې پولیس سکیورټي فورسز ټول د چې کوم دی دوی د داد مستحق دي او دوی ته داد ورکول پکار دي. مهرباني. تھینک یو.